دا دا غمیاش تی پا مناسبت دا علیہ السلام دا یو عظیم معجزی بیان میں تیرے جمعہ شروع کرو او ما در طویلو چی اختلاف پکشتا سن چی پا کال کے اختلاف دے کہ دا معراج دا سفر پا کم کال کے شبے دے دا قرنگ اختلاف پا میاش کے اندے چی دا میاش کم آوا سو کوئی دا ربیع الاول میاش وا او سوک ربیع الثانی آدھے او سوک رجب آدھے اس برگ چیوتا وائی او سوک رمضان آدھے او سوک دا شوال میاش آدھے دا رکوٹ اختر خراجح دا دی علماء دیل ترجیح ورکڑی دا چی دا دا رجب دا اس موجودا چی کم میاشتا چی من خلق و تزبرگ میاش وائی پا دی که دا میراج سفر شوید او بیا اویشتا مشپا علماء آدھے دا اویشتا مشپا دا لگ اکثر محققین علماء دا دی بیان کئی او دیتا ترجیح ورکئی نذک علماء کرام پا دی میاش کی دا حضور پاک دا دی عظیم معجزے ذکر کئی ما در طویل دا دی آیت مانا با دا تاخر کے حکم ما در طویل چی حضور پاک مبارک پدا غا سفر دا مکی مکرمین بیت المقدس تلا آغا سفر پا براق شوید عمومن اغیت اسراوی دا شپیت لل او بیا دا بیت المقدس نا اسمانونو تا و دا جنتونو دا دوزخونو سیر او دا خپل پروردگار سر ملاقات دا بیا پا یو پونه شوید پاندرم پایا اغیت معراج وی معراج پا عربی که پاولی تا وی اندرم پایی تا وی نو بعد علماء دی دوارو تا بیا معراج وی او سوک دوارو تا اسرا وی ما در تا دام ویلو چی حضور پاک مبارک در رب العالمین سر ملاقاتوش او چی در نبی علیہ السلام او دا اللہ پا منس کسی خبری وشوی اغم ام در تا تیر جمعه بیان کردی صرف دمرا وورا چی او سو سیزون اللہ حضور پاک مبارک لور کل چی یو پکی منز دے او منزونا پنزوس تو پنزوس منزونے پہ مقرر کل وی تالے او تحفہ در کون او ستاو مطلع پنزوس منزونا با پشواروس کے کوئے دالوی تحفہ در گواری منز ولی تحفہ در ذکا اسولات معراج المؤمن منز دا اللہ سرار معراج دے معراج خلوی توفی او من دا اللہ سر رازداری دا او پٹے پٹے خبری کول دی او خپل رب تا ادری دل دی او دا اللہ دا رضا لوی ذریعہ دا پا دی وجہ دا منزی اولوی تحفہ دا دا خپل بندگی اظہار دی بونا سر با وطا پا رکو کی خکتا کے پا سجدہ کی پا خورو کی با اللہ تا سرک دی او کل ٹیٹے گا او کل پانسے گا او کل دا قیدی پا شکل دا جزے کینا او لا سن پا نام ترا او کلی دو گو پوری پورتا کوا دا دیر الوی آجزی دا او دیر الوی بندگی دا او زان زلیل کول دی دا اللہ پا دربار کے نو دا دیر اہم سیز دی اللہ پی خوشا لیگی نو تحفہ مغیتا ہوئی چی بندہ پی خوشا لش اللہ چی خوشا لشی نو بندلہ پی لوی نامور کئی نو بندلہ تحفہ شوا حضور پاک مبارک فرمائی چی راکس شم نو دا حضرت موسیٰ علیہ السلام سرا پشپگم اسمان کی میں بیا ملاقاتوش نورانے تپوسو کہ اللہ دل صدر کل سیدر باندے مقرر کل نماوی دما او دما پا امت پنزوس منزونا ویستا امت دلی طاقت نشیدر زما پا امت پا بنی اسرائیلو صرف دو منزو او اغین شکولی نو پنزوس بسنگو کی راجع الی ربکا دخپل رب تا واپس شا او تا سوال و توکا چستا پا امت لگا سانتی آرہا وی نبی علیہ السلام وی فلیخفف علی امتکا دانا چی پتا سانتی آرہا پیغمبر کو کولی شی اگر تا خوصا کلاو مشکل نشتا خبر دا امت تا چی پا امت تا سانتی آرہا شی نبی علیہ السلام کو خوشحالو دیڑو سوچنو چی پنزوس پا دما لکہ چی بندہ خوشحالی شی اولویا توفہ ملو شی ادونا خوشحالی چی اگر دیتا سو سوچو نا کئی جدا با کوو کولی شو که گران بی او که آسان بی بلہ پیغمبر طاقتم خپلا زیاد لا اللہ امت میں کمزور دی
لگا گزارا او کرا سرا بی خپین زکم شو بیا راغی بیا وته موسی علیہ السلام وی واپس شا اسم ډیر دی امت طاقت نشی لرلی تا اوراته با او پینځه پینځه با کمیدل دا د حضرت موسی علیہ السلام زمون قومت مهربانی او لوی شفقت دی ګوره بار بار بتا اخیره کی پینځه پاتلش موسی علیہ السلام وته وی چې دا امت طاقت نشی لرلی واپس چې دام در تکم کی ویده دا الله نن را حیا راځي بس دا ډیر دی رب العالمین ورته اعلان وکړه خطا زمانه حیا وکړه نو زما دربار کې واپس شرمېږي چې ماته ودرېږي نو بس منځونه دي شو پینځه او ګورې ثواب د پنځوستو دی انه لا یبدل القول لدی زما فیصلې نه بدلېږي ته به کې پینځه خو ما سره به لیکې لیکېږي پنځوس زه بهیم اقدر لیکم چې کوم لومبی مې درته وایي یو منځ په لس دی د سهار منځ چې کوي لس منځونه به لیکم ماسپخین چې وکړي لس به لیکم مازیګر چې یو کې لس به ول لیکم ماخام چې یو کې لس به لیکم ماسخوتن چې یو کې لس به لیکم موجوده سو شو په مونږ شو پنځه خو د الله سره لیکلې سو شو پنځوس منځونه زما رونو دا یو عظیمه تحفه ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الله جنتونه راته وښو ناشنا جنتونه مې ولیدل او الله راته دوزخونه مخو یو غرض مې واورېد تپوس مې وکړه چې دا غرض د څو شو وی چې کله نه الله دوزخ پیدا کړی دی د هغې د سر نه یو تیږه ورخطا کړې وه اوس ویښته ورسېدل دومره جهنم جوړ دی او دا معلومه شوه چې جنتونه هم پیدا دي د مخکې نه او دوزخونه هم پیدا دي او که ستا ذهن کې سوال راشي چې جنتونه پیدا دي د جنت خوشبویې مونږ ته ولې نه رسي جنت خو ډېر د هغې خوشبوي خو ډېره زیاته خورې او د جنت رڼاګانې دي اخو مونږ نینو نه الله بند کړي دي که نه په قلا کې نه یې خوشبوي را پرېږدي او نه هغه رڼا را پرېږدي دا به بیا وروسته دا حساب کېږي او دوزخ خو ډېر ګرم دی چې الله مخکې نه پیدا کړه تبې مونږ سوځوي ولې نه نه هغه الله هغه تو بند کړی دی لکه بیٹری کې چې بجلی وي او دنه پکې بندې بجلی خو پکې شته خو دنه بنده نه که ته لاس ماس ور وړې نو تاله جټکه مټکه نه درکوي شته پکې بجلی بنده ده بنده او که ته دې د هغه یو پی ایس په ذریعه بجلی وباسې او بیا وله ګوتې ور وړې نو باجه کوي دې بیا دې وجنې پرېږدي دې نه دکرنګې الله د دوزخ هغه تو او بجلی او گرمایش بند کړی دی نو قیامت ورځ به راښکاره کوي نو د جنت خوشبویي به بیا بل شان دي دا پنځو سو کالو په مزل به بیا محسوسېږي او د جهنم تاو هغه بیا بل شان دی الله دې مسلمان نو معلومه شو چې جنتونه هم پیدا دي او دوزخونه هم پیدا دي او حضور پاک مبارک ته الله تعالی دا سوخو واپس راغی نبی علیہ السلام مبارک واپس خدای پیغمبرانو سره ملاقاتونه څنګه وشو پیغمبران په قبرونو کې جمع دي ګوره یو ځل حضور پاک مبارک فرمایي وی په ما چې څوک د لرې نه درود سلام وایي من صلی علی نائیا من صلی علی عند قبری سمعته چې زما د قبر خوا کې په ما څوک درود شریف وایي یا سلام و چیز نیخ پنیغا اورم ڈیرک او کسوک لری واچائی تو رنزو چار صدا پی خور مردان سوابے کے نو ابلختو ہو دا مات دا فرشتو پا ذریعہ را رسی کے وی سیب منگ چی در باندے سلام و چیو اوری او وی وجود خوب دی خوری شوی وی ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء وی اللہ پا زمک دا حرام کردی دا چی دا پیغمبر خور اخری زمکه به د پیغمبر خوره بالکل نخوري دا الله په بنده کړی دا حرامه کړی او یو بل ځای کې راځي چې پیغمبران په قبرونو کې جمع دي دي او الله ولا روزي ورکوي رزق ولا ورکوي نو موسی علیه السلام دا اوس د دوی ارواح دي روحونه دا ولا الله متشکل کړل شکلونه ولا الله ورکړل روح له شکل الله ورکوي نو بیت المقدس کې ورپسې منظور او ای پلار تیرې دم نو د موسی علیه السلام په قبر تیر شوم نو قبر کې منسکاو الته مولیدا او بیا دا
و پیغمبران ات پیغمبران ورت رب العالمین بر پاسمانونو کې خو دا اتی وتوالی خو پیغمبران خوړل په لومبي اسمان کې آدم علی السلام ولی خو او په دویم کې عیسی علی السلام او یحیی علی السلام ولی خو او په دریم کې دا حضرت یوسف علی السلام او په سلورم کې ادریس علی السلام او په پنځم کې هارون علی السلام او په شپږم کې موسی علی السلام او په اووم کې ابراهیم علی السلام پیغمبران نه یونس علی السلام ولید نه ایوب علی السلام ولید قرآن کې خدا غیب نمونه دی ولی ولی نو علماء په اصل حکمت الله خبردار غیب نه الله پوین خو زموږ علما چې لیکي وی دی کې دی خبره ته آدم علی السلام ولید وی دی کې دی خبره ته اشارت ته اسنګ حضرت آدم علی السلام د اسمان د جنتونو نه هجرت او کوزمه کې ترار د جنت نه هجرت او سفر او جنت کې پیدا او کوزمه کې ترار او پزمه کې د الله خلیفہ شو د الله احکامات خلق او رسول قرآن شریف کې الله وی کړه چې یو آدم پیدا کو انی جاعلک فی السنگر خلیفہ جاعل فی الارض خلیفہ انی جاعل فی الارض فرشتو سره چې مشوره کوي اذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة يو خليفة بيداكو نو أغا آدم عليه السلام إذ مكي تلاو لئيك دا الله خليفة شو أو دا الله تعالى حكمنا أغي مخلوق تاو رسول أو سلسلة عباد شوا دا دنيا بادي دا آدم عليه السلام نو شوا نو رب العالمين دا ورتخي كتبا مهجرت كي اگر دا اسماء دا جنت نظمه که تا هجرتو که تبا دا خپل وطن نیو بل وطن تا هجرت که او چی سنگ آدم علیہ السلام بل وطن تا هزمه که تا هجرتو که نظمه که اللہ دا اغف و برکت عباد اکلا نسل عباد شو او دا اللہ دا حکمونو دا خوراولو خلیفه شو دا قرنگی با اللہ استان مسلمانان پا اغا دا هجرت پا زمه که پا مدینه که عبادیگی او نسل انسانی روحانی نسل جنت والا نسل دا بخوریگی او دا آدم علیہ السلام پشان بتم خلیفہ او دا اللہ حکمونه به خلقو ترسه پدویم کې سو کولید حضرت یحیی علیہ السلام او عیسی علیہ السلام دا ولی دیه ولی ولید وی عیسی علیہ السلام زکا ولید چې حضرت عیسی علیہ السلام دی به زمونږ دا پیغمبر علیہ السلام دی الله اسمان ته خیجولې دی جم دی او دا رستو برا کوزیگی او گواری دا نبی پیغمبر نده خواه زمان دا حضور پاک نپس بل پیغمبر نرازی دا زور پیغمبر ده را بشی او زمان دا خپل پیغمبر پا شریعت بعمل کئی پا خپل انجیل بابت نکئی پا قرآن بعمل کئی زمان پا شریعت بعمل کئی او قیامت تا نزده برا کوزیگی نو اللہ و تداخی لکسین چی عیسی علیہ السلام دا حضور پیغمبر دے نوے ندے خودے برا کزی گی دا اسمان نا جم دے پا اسمان کے ناس دے او قیامت تا نزدے بوی بیا با وفات شی او بیا با دا نبی علیہ السلام پا خواہ کے دفن شی دا قرنگی تم اخیری پیغمبر نے گو دا عیسیٰ علیہ السلام مخکنی دے نبی علیہ السلام نا حرس تو برازی او پدب اختتام رازی دا قرنگی تم اخیری پیغمبر نے او حضرت عیسی علیہ السلام لچے اللہ کم عزت ورک گورا جم دے اللہ اسمان تا اوخی جو نو تب جم دے تم اسمان تا اللہ نو اوخی جو بل پیغمبر دا سے ندی انو رو ارواح خطلی دی خواہ شکلون اللہ ورکلی دی بلکہ اللہ دا عیسی علیہ السلام نملوی مرتبہ در کئی ناغن بمبر روانے اوخی جو او سنکی دا عیسی علیہ السلام دشمن اللہ زلیل و خوار کل دا غرنگی بستا دشمن من اللہ زلیل و خوار کی او یحیی علیہ السلام چونکی دا عیسی علیہ السلام رشتہ دار دی یو زیدی و سرا ماغا و سرا زکا اولی دلش پدریم کی یوسف علیہ السلام بینی داوی ولی وی نم حسن رب العالمین یوسف علیہ السلام لورکلو چی مولی دل دیکی دیتے اشارت تے کہ تعلم اللہ یو حسن در کردی حضور پاک ام ظاہری ام باطنی یقیناً دا حضور پاک شکل مبارک پٹول پیغمبرانو کی خشتا ہوں اخ کلے زکا خو بی بی عائشہ فرمائی وی دا مثل خزو یوسف علیہ السلام اولی دا نوی لاسو نے پریکل وی کزا ما محبوبی لی دلی وی سرو نبی پریکلی
او کته وې دا سنگه نو دا صحابه چې ځانونه قربان کړل او بچی پرې خاوندل او خزه پرې خاوندې او د سرونو نتیر شو دا د چا د برکت نه دا د حضور پاک د برکت سلورم اسمان کې ادریس علی السلام سره ملاقات وشو حضرت ادریس علی السلام په دنیا کې د خطونو نظام هغه چلولې دی خط او په قلم لیکل او خلقو ته خطونه لیکل او دعوت ورکول دا د ادریس علی السلام کار الله وته دا خی چې ستا دعوت کې بم د خطونو سلسله شامل دی او واقعی رسول الله مبارک د حدیبی د صلح نه پس مختلف پیغمبرانو ته خطونه لیږه هرقل درون بادشاه هغه ته خط دعوت ورکو خط یې لیږه کسرا ته خط لیږه دارنګ نور بادشاهانو ته خطونه لیږه او بیا برا هارون علیہ السلام ولید دا ولی هارون علیہ السلام ولید ګوره چې کله موسی علیہ السلام لار تور تا انا الله ملاقات لده چله او د اعتکاف ته پاره نو خلقو د سخی عبادت دا څه وکنه نو هارون علیہ السلام منا کړل وی مکه وا خلق زور ور شو سامری ول سخی جوړ کو او خلق عبادت وک هارون علیہ السلام نه منل نو الله هغه قوم له مضبوطه سزا ورکړه چې موسی علیہ السلام رالل اسخیم ولا صدق هغه سامری ته هم خیر وکړه او هغه خلقو توبه سش و خلقو وی رسخی عبادت ولا وی توبه وباسو وی توبه دا چې فقتلوا انفسکم زانو نو وجنه نو مړ شو ټول ټول مړ شو اکثریت مردار شو نو علیہ السلام ته الله دا سخی لکه سین چې د هارون علیہ السلام په دور کې چا د سخی عبادت وکړو او الله مردار کړم دې کړ د قرنګستا په دور کې چې څوک شرک او کفر کوي بدر کې به الله را مردار ای پاتې کیږي باندې ورپسې بیا پشپګم اسمان کې د حضرت موسی علیہ السلام ملاقات د موسی علیہ السلام ملاقات سو هغه دی ولی ولید لکه د موسی علیہ السلام د یو جابر بادشاہ سره مقابله راغله او ډیر معجزات یې وته خوده وې نه منله بیا الله هغه دشمن د هغه پستر کو مخ کې حالات ته او الله تورات غوندې عظیم کتاب ورکو او لوی امت یې ولا ورکو د قرنګې به ستا دشمن هم الله ستا د سترګو لاندې هلاک کړي او تعالی به الله عظیم کتاب درکړي لوی هدایت د قرآن شریف په شکل او لوی معجزات په درکړي او په اخیر کې ابراهیم علیه السلام سره ولې ملاقات وشو ځکه د خپل نیکه دی نبی علیه السلام فرمایي وی ابراهیم هر پیغمبر شکلونه خپل پلان کې داسې او پلان کې وی ابراهیم علیه السلام ما ته ګوره زما په شان ته یعنی زه هغه په شان ته نو دې نیکه دی او د حضور پاک وی زه د خپل نیکه ابراهیم علیه السلام دعایم دا هغه دعایم او اکثریت شریعتونه د حضور پاک د ابراهیم علیه السلام هغه دي دے دا غا وہ مخصوص پیغمبران دے لیدلو ظاہری وجہ میں درتا بیان کر نبی علیہ السلام مبارک واپس را گئے ام ہانے تے الو دا ٹور سفر پس عمرہ ساتھ کے جوے بیت المقدس تتلل او پلا رد ود ورکات منزونا کول ال تقریرون پر ان میں ویلی اول جمعہ میں ویلی او بیا دا غا دین آسمانون سمرہ لوے سفر دا میاشتو سفر دے دا سمرہ ساتھ کے جوے وی چې واپس رالم د کمی بسترې نه تلی وم هغه چې سین ګرمه وه هقسې ګرمه وه لا یخه شوې نه وه دې ته معجزه او چې تلم هغه زنځیر مې راښکته که هغه د کړو والا زنځیر یې که نه کړی پکې لګېدلي هغه چې راښکته کې هغه لقېږي نو چې تلم هغه زنځیر مې ښکته که لقېده چې واپس رالم زنځیر هقسې لقېدلی او درېدلی نو د سکنډونو په حساب دا سفر شوې ته به وایې دا څنګه دا دومره لوی سفر په دومره لږ وخت کې سنگ کیږي دا ته معجزه وای بیت المقدس ته تلل او برا په دومره لږ سات کې او بیا په پاوله برا خاتل او دا الله سره ملاقاتونه او اسمانونو ته دا ته معجزه وای معجزه څه ته معجزه خو اصل کې هر هغه کار ته وای چې انسان عاجزه کوي او په اصطلاح کې په عرف کې معجزه دې ته وای چې د یو پیغمبر نه داسې کار صادر شي چې هغه د عام عقل او عادت خلافی او مخلوق د هغې د مثل کولو نه عاجز ای لکه زه به مثال درکم لکه د حضور پاک د ګوتو مبارکو نه اوبه بیدل دا د هغه یو معجزه وه حضور پاک پیغمبر دی د هغه د لاس نه داسې یو کار صادر شو
اوبته وبدله چې عام عادت کې عقل کې ناراضي دا عام عادت او عقل وتا ډیر ناشنا ګوري دا کله چا د ګوتو نه خوب نه بیږي او نور مخلوق داغه مثل نه جده بل سو کړي لا سونه لقای نو داغه لا سونه نه خوب نشي بیدنه یا کانو سره خبرې کړي یا حیوانات خبرې کړي یا خوراک کې برکت پیدا شوی یا په لګو بو فسونو خلق سیراب شوی دی دې ټولو ته معجزات وې پیغمبر د لاسته دا سه کارو شي چې د عقل او د عادت خلافی بل څوک اسې نشي کولی بل څوک عاجزه کوي مخلوق لا د اتیان د مثل بل څوک هغه اسې نشي کولی دې ته معجزه وایي دا د حضور پاک عظیمه معجزه وه ډېره لویه معجزه او که د یو عام انسان نه داسې یو کار صادر شي نیک سړي نه یو نیک سړي نه داسې یو کار وشي ډوډۍ خوري او هغې کې برکت پیدا شي یک دو صحابه کرام نی پلار روان ده حضور پاک ده خوانه وته دوالو سره کونټه وي ده یو کس کونټه را نه شروع کړل کده بیٹره بیٹری دا تار چرنا کوي کنه یا موبایل ده کس را نه شروع کړل دوالو تر نه کیږي بیا پلار ده یو کور په یو کوسه کې ده بل په بل کوسه کې چې دواړه د یو بل نه په کوڅه جدا کېدل نو د هغه بل ملګري د کونټې نه مرانا شروع شوه نو یو هم په رڼا کې کور ته ورسېد او بل هم په رڼا کې ورسېد د لرګي د کونټې نه رڼا ختل دا خو د عقل او د عادت نه خلاف ته خو د صحابي د یو صحابه خو نیکان دي د صحابي نه چې داسې کار وشي نو هغې ته کرامت وي یا حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په ممبر باندې ناست دی او یو قوم یو علاقې ته د جهاد دپاره لېږلې دی تقریر کوي او ناګانه د تقریر په دامینس کې آواز وکړه یا ساریتو الجبل الجبل دا هغه فوج مشر کمانډر ان چیف نوم ساریه اے ساریه ګورې غر نه ځان وساته د دې غر نه ځان وساته غر ته متوجه شه دلته آواز وکړه صحابه کرام ناستو هغې ویله د سړي بوډا شوی دی کمزور دی خان عمر کمزور دی بوډا شوی او چا وینه څه خبره شته هغه ساریه څه موده پس د سره د لښکره واپس شو اجر نه چې راغې چا دې تپوس وکړه یاره په پلان کې هر ورځ تا څه ناشنا آواز ونه اورېدلې وی ولې نه وی ما دشمن پسې لګیا وم په حمله وم دشمن مخکې دی مونږ وپسې وی دې کې مې یو آواز واورېده یا ساریتو الجبل الجبل اے ساریا دې غر نه ځان وساته احذر الجبل غل نه ځان وساته وی ما وی چې والله انه لصوت عمر قسم دې چې دا خدا عمر آواز دی آواز خلق پیجنی کنه دا عمر آواز دی وی چې شاته مې وکتل وی په غر را پسې بل دشمن را روانو وی که عمر دا آواز می نوی وریدلی نو مون خواه مخ که دشمن تا نظر و شاتم خیال نو نو طولو به وجلی شوی بو و چی او عمر آواز مورید نو غر تا متوجه شو ما آغا دشمن لم شکست ور کن نو دا پا میاشت و پا مزل فوج لریده او دا مدینه نه عمر فاروق وینی او آواز ور کئی آواز ام ال ترسیگی دیتا سوی کرامت دا نیک سلی دا لاس دا وجود نا چی او کار داسه خکارشی چې دا عقل او دا عادت نه خلافی نور سو کې نشی کولی خلق ته عاجز ای هغه ته کرامت وای او کرامت و ته ولی وای کرامت عزت او شرافت ته وای دا د دې نیک سړی او شرافت ته دا د یو عزت ته دا د یو قدر دی او دا د عزت او قدر د خلکو په نظر کې نورم زیاتې دی او کله یو فاسق فاجر نه داسې کار صادر شو چه غدا اقل نخلافی اغیط استدراج بیا ہوئی بعضی وقت کے فاسقی او فاجری منز بنا کئی روجا بنا نیسی او دا سے کار بتیو شی گتو نبی او ببے گی او ہوا لکا دا تب ادا خو جورز برگ بی یا دا سے کار بو شی چه اغا بس کار راوالی او پخلا بمندی او یا با تور راوالی پخلا بمندی او یا با چالا پخیتا مندی تب ویله کدا خدا زمانه از برگ دی وره چاله پی دخل نکنی من خلق زر خطا شو و گوره تور پی اثر نکنی علاکا اور خلقه چه یا اور پی اثر نکنی دا خلو از برگ دی نا دا از برگی با من خپی جنو که رسول الله مبارک با خپی جنی
رسول الله مبارک هغه فرمای چې یو انسان د انور د ته په یو لاس کې راښکته کی او د اسپومیر ته په بل لاس کې راښکته کی خدا دې ګوتې د بند عمره د شریعت نه خلافی دا به د جادو او کوډی دا به کرامت او ولایت بنی نو که سړی په شریعت برابر خدای کرامت شو او که سړی د شریعت خلاف وو ګیره لنډی یا ګیره خړی دا د شریعت خلاف عمل شو مل نه کوي دا د شریعت خلاف عمل شو روجه نه نیسي دا د شریعت خلاف عمل شو حج په فرض د حج له نه ځي د شریعت خلاف عمل شو حرام خوري د شریعت خلاف عمل شو پردي حقونه راجمع کوي د شریعت خلاف عمل شو خذ د ته پته را چې ښځه مې بې ستري کوي او ته پته را بیا هم ښځه نه منې کوي او بې ستري کوي شریعت خلاف عمل شو ټي وي په کور کې ساتي د شریعت خلاف عمل شو ښځه او بچي تصویرونو ته ګوري د شریعت خلاف عمل شو دی په خپله تصویرونو ته ګوري د شریعت خلاف عمل شو شریعت به مونږ ځان ته په خپله نه ښایو مونږ ته به شریعت څوک ښایي جواب راکې الله او رسول شریعت به څوک راته ښایي الله او رسول مونږ ته به پیغمبر ښایي خپل پیغمبر وایي چې د شریعت خلاف د ګوتې د بند عمرم تا پکې ولیده نو دا پیر نه دی دا نیک نه دی دا کرامت نه دی استدراج دی دا الله د ده او د ده د تابعدارو د نیوکې دپاره یو سیسټم روان کړی دی را نیسي یې قوته له ګوري خیال دی راغی قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي وایي چې کله یو قوم کې فساد شروع شي آیت را نه هېر شو امرنا مترفیها ففسقوا فیها فحق علیه القول فدمرناهم تدبیرا او نستدرجهم قرآن شریف کے اللہ من حیث لا یعلم دیتا استدراج میں دا دیتا پارا کئی خلق نافرمان دے یو نافرمان پس روان دی دا شریعت مخالف پس روان دی او دا شریعت دا مخالف و تزبرق کاری شریعت دا خلاف پرے گئے دا چی لگ نور پس ایکم نور مور پس ایکم نور مور پس ایکم نور ناگنا غرز زلزلہ با سیلا بل تافت بل افت بل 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 راو بنی سیم شلق مورکم بیا چی کلی رو نیسم تا توبی دا مافی چل بم بیا چل بم ونو تا توبی دا خلو چل بم بور نو دا خبرشتا گوری پا دیدان پوی تصویرون گوری گناه دا تصویر تا قتل گناه دا بعضی خلق ها دی براق تصویرون جو کلی دی پا کلینڈر روکیو زان دی پا کوٹو کیو زان کلی یو دغه د شکل یې جوړ کړی دی د اس شکل دی او سر یې دغه دی د ښځې دی بوره ښځه وس الله دومره نه پوهېږي سادهګانو خلکو د برکت دپاره په کورونو کې ساتلې دي برکت دپاره شکل د څه اس دی وزر یې ولا جوړې کړې دي او مخ یې د ښځې دی نو العیاذ بالله رسول الله مبارک د ښځې په شکل سورېده دا د کفر عقیده دومره بې ادبي رسول الله مبارک با اغا شیطا قتل چه دا چاہ مخ دا خزی دے او پا اغا ساروی با سوری دے چه دا چاہ کم ساروی مخ دا خزی دے اللہ وقت سوچنیش ترا خلا چا براق لی دے بغیر دا جبریل علیہ السلام و دا حضور پاکنا چه دا تصویر و نقشه والا جوڑا کلی تصویر و نساتل گناہ دا بلکل بنا ساتے جوڑی اللہ دے پلانت نازل کی نمبر ایک دیم حدیث ہو رہا رسول اللہ مبارک فرمائی ان شرار الناس یوم القیامہ ان شرار الناس یوم القیامہ المصورون وی پا قیامت پرد دا اللہ لوی دشمنان با اغسو کی کی تصویرون جوڑی بل حدیث رازی من صور صورتا فی الدنیا چاچے پا دنیا کی یہ صورت جوڑ کر کل فا یوم القیامت بی ان ینفخ فیہا ولیس بنافخن اللہ بولا فرشتہ مقرر کی بدا سر سر بے وید قیامت پر روز شاہ بس آپا کی واچہ وکرنا دیو پا کسا نشے چھو گئے بل حدیث پاک کے رازی چھے لا يدخل الملائکت بیتا لا تدخل الملائکت بیتا فیہ کلب ولت تصاویر اگر کوٹا چی پک سپی دے او تصویرون دی در رحمت فرشتے نے داخلے گی دری سپی جائز دی یا او دا سوکیہ دا پارا جسو ساتی
سوکیلا یو دا خکار دا پار او یو دا گڑو چیلو سر چگر دی دا جائز دی ادین علاوہ ام سپی ساتل پکور کے مند دا رحمت فرشتے نرازی اگا فرشتے جستا دا شیطان نے حفاظت کی او ستا دا بچو حفاظت کی او دا بعض مرضونو نے حفاظت کی ا فرشتے نی دو چی نینو شیطان نے خرابی در توسو سے چھے رحمت بدن پکور کے ننازی لے گی او بعد بیمارے و تکلیفون و غضبون کہ فرشتے بندی داغی نبن بچنے اب ہم در بندی رہے ادھا موبیل دام تصویر دیکھا پکے گئے ماں دام تصویر تصویر ست عرف کے تصویر ہوتا ہوئی کہ نا ہوئی اور موبیل چکم نقشہ راشی نخلق سب ہوئی پوٹو ہوتا ہوئی دادا پلان کی پوٹو دیں دادا پلان کی پوٹو دادا پلان کی پوٹو نو پوٹو را تصویر نوم دیکھا دانا جگری پا گوتو باندے جوڑ کے پا گوتو دے جوڑ کو پا موبیل پا ذریعہ دے واقعی لفظ دا تصویر را گلے دے تصاویر دا تصویر جمع دا اور پا موبیل کے چرا کم شیر دے تا خلق سو ہے نقشہ وطا نوی تصویر وطا ہوئی تصویر وطا ہوئی صرف آغا سیز چی روح پا کی نی چونکہ پا کی دا نفخ دا روح ذکر دے پا روایاتو کے نوچے کم کی روح نی لکا اونا یا بلڈنگ آغا خیر دے حضرت عمر فاروق جو صلیبا تصویرنا جوڑول آغا ویدا مکاو دا سکے ویدا خدا بے قصب کم پیسے پہ گٹم اللہ با عذاب در کے او پا خام خا جوڑے دا اونے جوڑ کا جکم کی روح نہیں اگا جوڑ کا یہ دم تصویر ہوئے نو جے سوک تصویرون تا گوری او سوک خزے تصویر تا گوری بچی تصویر کدھا مولا تصویر دے او کدھا ناتخوان تصویر دے او کدھا قوالے والا تصویرون دے نو جواز پکے مناو باس ہے دا پیغمبر او دا اللہ او دا رسول او دا بزرگ دا صحابہ او دا خبرو پا مقابلہ کے خپل عقلی دا تجویدو نمی پیش کوئے اقل لاغی مقابلہ کی مجلوئے نو کدہ سے خلق در تا نبی علیہ السلام فرمائی کہ پا یو لاس کے در تا نورا او بلکس پو میرا کس کی او دا گوتے دا بند عمر دا شریعت خلافی نو دا بسی کرامت بنی استدراج بنی نو ریر خلقی پا دی منڈو کی پخل چالا منڈی او سے بسو پا اورونو دا پاسا گر دی دا جادو دے دا کرامت نرے بعض خلقی مال کا بدر کی اغا بخوا گئی بعض خلق بھئی او تار بدل ٹوٹے ٹوٹے کے اور آکا کی بروخ بش حلقہ دا ہو کرامت نرے سلی تاو گورا کہ سلی پا شریعت برابر ہو نیکو بیا کرامت او کہ سلی پا شریعت برابر نو نو دے استدراج نو دا معراج دا سفر دا حضور پاک عظیمہ موجزہ دا خواہ چھے واپس را گئے وہ مہانے توی ترلور توی دا سے چل شوی دے وہی پام کا وچا تک وری رو میں اے اللہ رسول اللہ گولے انہوں نے چاہتا دا خلق اسم ستا خلاف کی در پسے پراپیگنڈے کئی نو دا بردویلے او بلا موقع بشی چرا گیا آغا پالی فلام و شیطان ابو جہل و سر پاول کے ملو او پورے ملنڈے کے ٹوکے کئی علکا سنگا چلی سنوی خبر دا سرشتا کے نشتا اے ٹوکے کو دے وشتا دیر ناشنا خبر اسنگا اللہ بیگا بیت المقدس تبوتا لے آغا اسمانو نے لانے دیا تکلے پلک سات کے او بیار عالم الزمی دورکات وی دا خلق و مخ کی بہوے گور خبر ہے پک لکولا مطلب داری جدا خواہ کل نمانی نو خلق بٹول تے تتر بتر چی جرا شہدا دے سوئے اے بالکل بہوے خلق یہ وطر آگون ابو بکر صدیق نا پا مخ آورا گئے وی دن خود مرگری دا سوئے جدا لک سات کے بیت المقدس دلانا او بیار پلک سات کے واپس رالم ملوی دا وڑا خبر دا کہ اسمان یادی بے امانا کہ اسمانوں نے یادی کہنا بے امانا صدیق دیتا ہوئی بس یو ظل ما دا لمن نیولی دا اس با دا خبر پا مقابلہ کے اقل نچلو یو ظل ما تا اگر رشتو نی معلوم شوی دے دا اگر پا رشتی نیولی مقابلہ کے با اقل نچلو ما تا اگر ستا موجزے خاون معلوم شوی دے چا اگر سر موجزات تی موجزہ وی دیتا جدا کر دیگی ابو جہل باندے خورت ویشو خلقی وطا دا مکی ٹول لاغون دیر شیطان لاغون دیکھ لے ویراش ناشنا خبری ہو رہا خلق امرال ویدوی تاو آیا ویدقا دی چیز بیت المقدس تتلے ولک سات کے واپس راغلے فورا نے دیتا پوسونا وی خانو تا بیت المقدس ہوا دی خارم لی دی کنا او جماعت سو دروازی دی او دا خار سو دروازی دی او جماعت دا خار پا کم طرف کی دی تا پوسونا شوروش حالتا دیر خلق و تجارت تا پارا بیت المقدس تا تلی دی
اغي ته پته او تر ال کې ناز ده نبی عليه السلام فرمایي چې حیران شوم چې الله دې له جواب ورکې نو خو د شپې لک سات کې تلېما نو ما خو د خار سیل نه کړې ما ته یو سالي د جمعې منځله د تمون جمعه ته مثلا راشي په یو ځل ا د شپې نه خیر ده خو د شپې د دروازې راشي او بیا واپس لاړ شي او څوک ته پوسو کې جمعه کې سو سپو هغه ته پته لې ا سپونه شپې راغلي یا سو پته وي تیرا دا جمعه سو برجه وي نو دا به مت پته نه لګي یا دا ته پوسو کې جمعه سو دروازې وي نو چې چا شو پکی وي د شماري چا شو پکی نه یاده سپته لې دینه سو څه خبر یو وکیل صاحب په خوانو میناله په خوا باندې خلکو د لونګي وای هغه وکیل صاحب هم لونګي به واله دا لونګي په سر وله نو یو ښځې کوټه جوړه کړې وه چاتې نیولې وه نو دا وکیل صاحب د هغه ښځې مخالف چې کوم سړی و د هغه وکیل نو چې جج ته پیش شو نو هغه وکیل صاحب هغه ښځې ته وایي دا کوټه ستا ده وی یو وی له دې څو لاړې دي برګي سو دي مطلب دا چې ستا کوټه تا جوړه کړې ده نو خو لاړو ورګو نه خو به خبرې کوي ادې سو لاړې دي سو برګي دي هغه درې روپیانه وی وکیل صاحب داسې کار دی محمد وکاو دا کوټه زما ده ما جوړه کړې ده خو یو ځل مې جوړه کړې ده او دې ظالم رانه نیولې ده نو ما ته لاړې نه دي ما او نه لرګي ما شمېرلې دي وی ګوره وکیل صاحب تا پټکی والې دی وی وی ار سارې وی ما خام به روانه کنه وی او وی تا نه تپوس کوم تاره دي پټکی سو والې دي ځکه ما خو کوټه یو ځل جوړه کړې ده او ته نیولې ده او ترا پټکی روزانه وی او ما خامې ماته دا راته د پټکی دي سو والې وکیل وی جو خو دا خو په وکیلې وولې ده اغه نه پدې بیا پټکی عدالت ته یو نو دا چې تاسو په تلګي اوس ما پټکی والے دي نو زه خبر چې ما د پټکی سو والے دي یا سونه پلن دي او یا سونه وګت دي نه نو څه خبر دي یو سړی بکټو باندې دې ته پوسو کا اله کا سو ګونجه نا کا سو ګونجو نه څه خبر په خپل لاس بیگ او را دې سو پړی دي په دې میاس کې دا هغه څه په دې سو پړی اچھا جاته ولا چاته نو دا پته نه لګي نو رسول الله مبارک وي چې زه خو د ښار سه له نوم ته ما ته څه په درجه سو دروازې دي او نه مې د جمعه دروازې یې مې لري او نه مې دا کتلې چې دا ښار کم پاره جمعه کم خواري دا اوس کوم چې دا نیم خبر خدای را پورې لاسونه پلاکای او کوم چې خبر نو ما ته څه پته لګي الله خو د پیغمبر مدد کوي کنه دا معجزه د پیغمبر د پیغمبرې دلیلې پدې دا پیغمبر دا پیغمبرې الله مضبوطای فورا جبريل علیہ السلام فرشتو تا اللہ حکم کو بیت المقدس ټول خار سره د جمعات نه روچت کا او ماته د جبل ابي قبيس د پاسه کې خو دین علی دا مو علی دا تاسو ته کای سو دروازې دی اصل ته ګور دومره دی کم طرف ته جمعات دی خو لکه مانه جو سو د پوس کې جدا کل کې سو دی زو ګور مو جواب ورکو چې دې څه جواب کو پورا پورا جوابونه مې ورکړ ولې ما ته مخامخ نشه مخامخ پرته را جبل ابي قبيس بیت الله ته مخامخ غر حیران شو یو کس وی خدا ته پوسته نه کوم یز مون یو قافله شام ته تلوا او را روانه شوی بی ا دې دې په پلار دا څه خبره قافلو سره اوس ملاقاتونه کی هم اچا ولې دې مینه دا چار شنبه پښپا بر راسي درې ورځې مزل وته پاتې ری او چا شنبه پښپا بر اورس او یو خل اوخته روک شوی په پلان کې دی کې هغه پسې ګرځي دل ورا خا بل وی چی یو بل قافله وا زمونگ قوم وی چی او اگا پلان که علاقه که زما براق و سر زما ساروی و سر تیر شو نو دا اگوی یو اوخو دو بوجه پی دا پاس پرتی وی اگا او یارید نو پلار پری و تا نو خپی ماتی شوی تا پوست بیو دا پلان کی سری دا اوخو خپی ماتی شوی وی خا پلان کی دا مکی پلان کی سری چی دی نو دا اگا دا اوخ دا پاس او بپرتی وی دا خو دوستان یو بل سرکن دوستانه می سو کافر سو مسلمان نو ما دا تگی او ما نو ما غدا غدا اخ نو برا واغشت موست کرد دا کاسین چه قافلی والا کل را لی نبی علیہ السلام چه سویرو تا پوسته اوکا دا سوا یو یو دان کی دیکی مون اخ روک شوی وزی گردی دی ابل قافلی وی او وی ناگانا پا اخ سم دو بوجه پرتی و ناگانا پی حیبت راغ پز مکا پر اخ پی ماتش ابل سړی وای ایمان سره په لوخي کې وبره غشته وي یو بنه چې مې کټ په ضرورت راغی خدای او بخوت وي شی ابن لږه چې کټ او چا دا زو اوا بو چې کړي ګرمه بو چې کړي
وی چی دا بے حقیقی او روایت دے نا پا تبرانی کی روایت دے تبرانی شریف کی اوسط کے دے غالبا خود تفسیر دوری منصور کشتا اگی پہ حوالہ ورکی وی چی دا چار شمبے پشپچے کما قافلہ رات لنو رون رسے دے شو خلق پتما اس نبی علیہ السلام خپل اندازہ غشتے وا یہ درو روز مزل درو چار شمبے پہلے برا ورس نو کی دیش قافلہ لار کے لیٹ شی قافلے خوب سودا گانی اگشتے خلصو دے لیٹ شوی خو چار شمبے پہلے لیٹ فرون رسے دے شو خلق تا موقع ملو شلا سن تا پرو تا خو رو برسی وی دوری منصور کے اشتہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان نورتا در اللہ تا درخواست کو یا اللہ درو جن کے گم ما خپل اندازہ لگولے وا چب درے شپے پتلا رسی گی دانور وتا بن کا حوالہ میں درکلا اللہ نور بن کا تر سوچ قافلہ رو رسی دا گے نفس اللہ نور ہو دادا حضور پاک عظیم معجزہ سبحان الذی اسرا بعبده بعض علماء لکی دادا خوب للو صرف یو سو کسان صحابہ کرامو کی دا دی خبر قائل دی او اکثریت دا صحابہ وینا دا ویخی خبر دا او دلائل اسی دی وی دی کہ اللہ وی سبحان اللہ دی دا سبحان اغاز ہے کہ قرآن شریف کی عموما دا جی کم دا تعجب خبر ہے نو دا ویخی تلل سا تعجب نا دی پا ویخا کی خوڑیر خلق جنتون پا خوب کی نی او سو پا قیامت وی نی او سو کا امریکہ وی نی پا خوب کی خوب کے لئے خلق مکہ مینی او مدینہ مینی او امریکہ مینی او قیامت مینی نو دا خوب غلی دل سر تعجب ندی او دیکھ اللہ سبحان لفظ وی بی عبدی ہی عبد ستا وی دا روح و دا بدن مجموعی تا وی کہ یواز خوب بینو بیا بی دا عبد ذکر نوی کرے پا خوب کی حروح دی بدن ہو کٹ کی پروتی بی عبدی ہی لیلن اسرا دا شپیت لوتا وی دا لیلن پا کی ولی رہا گی دا طالبان پی پی گی وی لیلن کی دا تنوین دا تنکیر دا پارا دے دیکی دیتے اشارت تے چھے گورے دا شپی پا دیر لگے سکی دا سپر شوی من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى مسجد حرام نا مسجد اقصى اللذی بارکنا حولہو دا اغا زیتا مورا سو دا بیت المقدس تا ولی بوتا دیکی سا حکمتو دا اشارت تے چھے تبا دا دوارو قبلو تا منسکے او ستاو مت بدا غا زیتا رسی گی او اغا بیت المقدس چی مونگی چا پیر علاقہ برکتی کردی دا پا میوو پا باغونو پا کر کر وندم برکتی دا او دا دیرو پیغمبرانو قبلم تیر شوی دا او دیر پیغمبران علت دفن دی لینو ریہو من آیات دا مونگ پا نخی و تخایو انہو هو السمیع البصیر کدا خوب لی دلوی نو بیا ودا ابو جہل او پروٹوکی نوی کردی خوب پس اوک چاہتا بیان کی جیسا مکی مدینی دا تری ام سوک دیتا خوب پر ناشنے گیا تو کور پورے ٹوکے کئی تو ٹوکے ہونا کئی او لفظ دا عبد استعمال شو دا رسالت دا پیغمبران دو صفت دی یو عبدیت بندگیری او یو پیغمبری نو اشرف مرتبہ خو پیغمبری دا لیکن دا ٹولو نا اللہ تا خوخا مرتبہ بندگی دا گوارے پیغمبری اگا چاہتا ملاوی گی چی چاہ کی کامل بندگی او حضور پاک پا دے فخرم کرنے نو دا سفر دا رسول اللہ مبارک عظیم موجزہ دا کہ دا خوب لی دلوے نو بیا با موجزہ نوا بیا با لویا موجزہ نوا او نو با عظیم موجزہ شمار لکے دل خوب فارسلی لی دلش دیر خلق اسمانو نم با خوب کینی او جنتو نمینی او دوزخو نمینی او دا قیامت رو زمینی او حج دلی دلی و مکہ و مدینہ منورا و مکہ مغرم پا خوبونو کیوینی نو دا علوی عظیم سفر دا پدی میاش کی شوید پدی سفر کے رسول اللہ مبارک دیر سے سیزو نے لیدے لیدے وقت مختصر دے اب رہتا انشاءاللہ پائن دا جمعہ کی ہوئی کم خصوصیات چی پروردگار دے خیر کتاب لور کردی